بسم الله الرحمن الرحیم زمانو فطرت الله د ننګرهار ولایت سیدون کې او د ننګرهار کرکټ اکیډمۍ یو تن لوبغاړی او زه غواړم چې په روان وخت کې د افغانستان ولست او افغانستان ته خدمت وکړم او د افغانستان یو ستر او لوی لوبغاړی اوسم او زما کرکټ سره ډېره زیاته علاقه ده د ماشومتوب نه چې کله به په مهاجرت کې په افغانستان کې اوسېدو په پاکستان کې اوسېدلو نو هلته موږ کرکټ سره ډېره زیاته علاقه او هلته به ډېر زیات کرکټ کوو نو هماغه لامل و چې موږ دلته په افغانستان ته راغلو دلته بیا کرکټ سره ډېر شوق شو زموږ خپل ټیم شو پخوا موږ پخواني ټیمونه لیدل لکه په انډیا او پاکستان موږ به هغوی ډېر زیات ستایل چې موږ یا شاید انډیا او ګړیا پاکستان خو زموږ خپل هیواد دی خپل ملک هم دی خپل کرکټ هم دی غواړو چې موږ هم په راتلونکي کې د دنیا د سترو لوبغاړو لکه ټنډولکر کیلس او نورو لارا غوندې لوبغاړو غوندې لوبغاړي اوسو او خپل هیواد ولس ته خدمت وکړو او راتلونکی مو روښانه شي.